بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوا سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. سورة النحل. سورة النحل دا مکی سورت دی. ترتیب دا قرآن کریم کی دش پاڑ سب نمبر سورت دی. اب نزول دا ستر نمبر سورت ستر. سورة النحل دا شوی دے پس دا سورة الكهف نا. رب دا سورة النحل دا مکی سورة الحجر سر پر سورة طریقو سر دے. یہ سورة تنے مفسرین لکلی دی او طریق سر رب دا دی چھ مکی سورة الحجر کی اللہ رب العالمین نزول عذاب ذکر کو مخکانو خلقو بانی پنزق من اللہ ذکر کرلی چھ اللہ پہ عذاب روستے ہوں. دی صورت کے اللہ رب العالمین نزول دا عذاب ذکر کئی پہ موجودہ خلقو بانی کم چھ دا قرآن کریم دا نزول پہ وقت کی موجود ہو پاغی بانے عذاب ذکر کی گی. دو میں طریقے سربت دا دے چھ مکی صورت کی تذکیر پہ واقعات سرم دی صورت کے تذکیر بن عم اللہ رے دا اللہ پہ نعمتون سر یادہ شور کول دی. دریمی طریقے سربت دا دے چھر سورت الحجر پہ آخر کی آداب دا دعوت ذکر کلو دعوت آداب دی صورت پہ آخر کی اللہ رب العالمین دا دعوت آداب ذکر کی دعوت سورت سدا دعوت سورت نا نزول العذاب علی الموجودین واثبات التوحید نزول دا عذاب موجودہ خلق بانی ذکر کی و اثبات توحید و کی دلش در دی دعوہ دا اثبات توحید بکی بالدلائل المتنوعی پا قسم قسم دلائل سر. خلاصہ دی صورت دارا جب دی صورت النحل کی وہ بابو نے دی اولا نئے باب دی چون دی سایت کریمہ پوری دی دویم باب دی سنتالی سایت پوری دی درین باب دی چون ساٹھ آیات پوری دی سلورم باب دی اٹھتر آیات پوری دی اور پنزم باب دی تریسی آیات پوری دی شپگم باب دی ایک سو تیرہ نمبر آیات پوری دی اوم باب آخر دی صورت پوری دی. بسم اللہ خاص پہ امداد دنم دلان الرحمن دس اللہ چی زیاد رحم کون کے دے الرحیم دس اللہ چی ہمیشہ رحم کون کے دے شروع کم زم. اتا امر اللہ دے کہ اللہ تخوی پر کی منکرینو تا او داود سورت ذکر کی یعنی نزول عذاب او اثبات توحید. اتا امر اللہ رالے امر دا اللہ فلا تستعجلوہم پستا سو بجلتے سر مواڑے دی لرم. اتا امر اللہ دا امر دا اللہ نا مراد سدی دیکھ یو قول دار چھر دینا مراد قرآن کریم دی دویں قول بدے کی دار چھر دینا مراد حکم دا توحید دی درین قول بدے کی دار چھر دینا مراد ورز دا قیامت دا. رالے امر دا اللہ فلا تستعجلوہو پستا سو بجلتے سر مواڑے دی لرم تلوارتی مکوئی سبحانہ پاک دے اللہ و تعالی اچت دے عما دہا سنا یشرکون چی دا خلقی شرکی دا اللہ سرام. ینزل الملائکتا اللہ رب العالمین نازلی رالیگی ملائک بالروحی پوہی سرام من امرہی دو حکم خفلنام علی من پا چابانی یشاو چوی غوالی من عبادی دو خفلو بندگانونام ان اندرو دا دو وحی حاصل دے ان اندرو دا چی ویروی انہو لا الہ الا انا فتقون یقیناً نشتر حق دار دمند گئی مگر زیما فتقون بس ویرے گئی زمانہ دی خبر نخل کو لئی رور کی. خلق السماوات والارض بالحق دب اس دلائل لبدا و بانے اللہ فیدا کلی دی اسمانو نوز مکا پا حق سرمان دی اظہار دا حق دفارم. تعال اللہ اچت دی عما دا حاصنا یشرکون چی دا خلقی شرکی دا اللہ سرم. خلق الانسان دا بل دلیل اللہ پیدا کلی دی انسان من نطفتین دو ابو دو منینا دو نطپینا فیدا ہوا ناگہانا انسان خصیمون جگڑ کون کے دے مبینن کارام دے جگڑ مار دے جگڑ کون کے دے کارام پسکی پی توحید اللہ
والانعام او چارپایان خلقها الله پیدا کړی دی لرا لکم ستاسو د فائدې لپاره الله دا چارپایان ستاسو د فائدې لپاره پیدا کړی دی فیها پدې انعامو کې چارپایانو کې دفون سامان د ګرمېدو سامان د ګرمې دی و منافع او پیدې دی پکې و منها او بعضې د دې چارپایانو نه تاکلون تاسو یې خورئ بعضې چارپایان تاسو خورئ او بعضو کې دا فائدې پکې دي ولکم اصحاب دفارا فیا پدے کے جمال خائستیم حین تریحون پا کم وقت کے جتاسو ماخام کی کور دراولی دسرنا وحین تسحرون وحین تسرحون او پا وقت سبا کے کل جتاسو دسر دفارا بوزیم یعنی جت سروی تاسو وقت سبا کے ماخام کی کور دراولی وتحملو او دا چار پایان باری اثقالکم بوجون استاسو الى بلدین اخارتام لم تکونو چنے وی تاسو بالغی ہی رسیدون کیا گئی تا الا بشق الانبس مگر مشقت دا نفس سرام و دے چار پایانو بانی تاسو دیو خار نبل خار دا چرے بارو نوڑیم کپا خلو شاگانو بانی اوڑیم دا بتے مشقت سر اوڑی ان ربکم یقنا رب ستاسو لرؤوپن خامخا شفقت کون کے رحیم رحم کون کے دیم والخیل والبغال واللہ رب العالمین فیدا کری دی قچر اسونا والبغال و قچر الخیل اسونا او بغال قچر والحمیر اخرى لترکبوها ردیر فاراج تاسو سولی کوئی پدی بانیم وزین او داڑول ویخلقو او اللہ پیدا کئی ماہا سولا تعلمونا چی تاسو پینو پوئی گئیم ویخلقو مالا تعلمون دا وہ چکم جدید ٹکنالوجی دا ہر سے پیدا کی دا گاڑی دا موٹر دا ہر سن پدی کی داخل لی چی پدی بانی انسانا سولی نے کئی او پدی بانی خپل بارو نوڑی دا ہر سن اللہ پیدا کئی اللہ پی تاسو پینو پوئی گئی وعلی اللہ قصد السبیل او خاص پا اللہ بانی قصد السبیل بیان دا حق لاری دیم و منہا و بازی دیلارونا جائرون کگی دیم جائر کگی دی یا خلق داغین چلے کاغر ہو آن دی ولو شاؤک اللہ اختروی لہداکم خام خواہ ہدایت بے کلے وی تاستا اجمعین ٹھولو تاں ٹھولتا بے ہدایت کلے وی ہوا اللذی انزل من السماء ما اللکم منہم دا نور دلائل اقلی دی پداور توحید بانی پداور دی سورت اللہ غزات انزلان چنازی لکلی دی من السمای دا اسمان نما انو بولکم ساسو دا فاران ساسو دا پیدیر پارا من ہو ردیو بونا شرابون سکل لی تاسو اسکی و من ہو او ردیو بونا شجرون پیدا کی گی ونیم فی ہیچ بائی کی تسیمونا تاسو سرویخ پل سارویم یوم بیتو لکم اللہ رب العالمین رزرگونی تاسو دا فاران بیہی پا دیو بو سرا از زرع پسلونا و زیتونا و خونا و نخیل و کجوری والاعناب او انگور و من کل ثمرات والله رب العالمین رازور غنی بده بو سره ده هر قسم میونه هر قسم میوی الله دې بو پوج رازور ان فی ذلک یقینا فدیک الى آیه خام خام دلیل او نخدا لقوم ان فرد قوم يتفكرون چې غی فکر کید الله پدې قدرتونه وسخر لكم الليل ده بل دلیل اکلی ده بداولت توحید او الله رب العالمین تابع کل استاو ده پارش پا و نهار او رزم استاو ده پارما استاو ده فائدې ده فار بده تاسو پیل والشمس والله رب العالمين تابع كل ذا المر والقمر سبومين والنجوم أسطور مسخرات تابع كل شوي بأمره بحكم دلم إن في ذلك يقين بديك آيات خام خير دلائل لقوم يقلون فارد قوم شاغي عقل لرين وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانهم دعو سعد بدي فمخي فينبت لكم باني وما او هغس ذرا على كون چې پیدا کړی دي ستاسو لپاره په الاو دي پسمګه کیم الله زرغونه ستاسو لپاره هغس چې پیدا کړی دي پسمګه کیم مختلفا مختلف دي الوانه رنگونه داغیم ان فی ذلک یقینا پدې کې لا آیتن خامخان نه خو دلیل للی قومیت ذکرون د فار د قوم د قوم چې اغه نصیحت لري او پنلی وهو الذی سخر البحر د کې بل دلیل عقلی بداول توحید او الله غزاد ته سخر البحر چې دا به کړی دی دریاب لتاکلوا منه دیر پارا چې تاسو خوري دریاب نه لحم طری او تازه مراد تیمایا نه دی خوري وتستخرجوا او ربا سي تاسو منه دی دریاب نه حلیتن غانا او کالی تلبسونه ها چې تاسو اغوند یې غیلران وتر الفلک او تبین کشتی مواخرم چې هغه بشلون کې دوبوې په دې دریاب کې وبو وشلې بکر وانی مین ولتبتغوا لدير پارا چې تاسو ولټوي من فضله د احسان د الله او د فضل د الله نه د دینه مراد تجارت کولې بده کې ولعلکم تشکرون لدير پارا چې تاسو شکر وباسې د الله والقى في الارض دبل دلیل عقلی په توحید د الله الله غرزولې پس مکه کې رواسیا مضبوط مضبوط غرونه
انت بی بکم دیر فانا چی دا زمکا گا وڈا ونا خوزی بتا سبانی زمکا ربانی ونا خوزی و انحارم او نهرونا و سبلن اولاری لعلکم تحترون دیر پارا چی تاسو ہدایت مندکیم و علامات او اللہ رب العالمین پیدا کری دی نخیم نخی پیدا کری و بن نجمی او پستور سراهم یحترون دی لار مندکیم لار مومی افمن یخلقو کمن لا یخلق دا استپرید مخی دلائلو بانی افمن ایفس آسوک یخلقو چی پیدا کول کولشی اشیائی پیدا کری امن پشاند او چا کی دلش لا پیدا نشی کولے نشی پیدا کولے دوڑا برابر کی دلش نانا فا تذکرون آیت سنی سی حنائی و ان تعدو نعمت اللہ لا تحسوها دیکھ اس دا ذکر کی نعمت دا ٹھو دا اللہ دا طرف ندی و ان تعدو کچری تاسو شماری نعمت اللہ نعمت اللہ دا اللہ نعمتو نشماری لا تحسوها نو تاسو نشیرا گیرا ولی لے اغیل رب اخبر مار کی داغی احسان شیکا ولی ان اللہ یقیناً اللہ لغفور خام خواب خن کون کے رحیم رحم کون کے دیم و اللہ یعلم ما تسرون و ما تعلنون دی آج گریمہ کی دا ذکر کی چی علیم بکل شیء ہوا پرش علم سوک لری اللہ لری نبدے کے رد شرک پی العلم و اللہ او اللہ یعلم پوئے گی ما پا سبانی تسرون چتا سے پٹوئین و ما پا سبانی تعلنون چتا سے کارکوئین والذین اواغسان یدعونا چدی را بلی من دون اللہ سوا دلانا لا یخلقون شیئن اغی نشی پیدا کولے ہیچ شی یو شیم نشی پیدا کولے وهم او دی یخلقون پیدا کولے شیم اموات ملدی غیر احیائین ندی جوندین وما یشعرون دین پوئے گی ایان یبعثون چکل و دیرا پورتا کی دلے شیم دوبارہ جوند فارا عیساب کتاب الہکم الہ واحدا وچی ربیہ مسئلہ توحید تپریہ کی اب دے کہ سجر روکے مشرکان لداغی بشرک الہکم حقدار دبندگی ستاسو الہ واحد الہ یو دے حقدار دبندگی یو دے فالذین فساکسان لا یؤمنون بالآخرة چیمان نلری فاخرت یعنی مشرکان قلوبهم زنان دے منکرتن انکار کون کی دیم نسن انکار کی منکرتن عنی التوحید توحید نے انکار کی وهم او دے مستقبرون لوی کون کی دیم لا جرم ان اللہ دیکھ بے تخویب تے خامخا ان اللہ بشک اللہ یعلم پوئے گی ما پاسبانی اسے رونا چدے پٹے و ما پاسبانی یعلنون چدے کارا کئی پتے ٹھول اللہ پوئے گی انہو یقنن اللہ رب العالمین لا يحب المستقبرین خو غی تکبر کون کی محبت نکی دے تکبر کون کو سا و اذا قیل لهم ماذا انزل ربکم دیکھو سا اللہ رب العالمین زجر وکی مشرکان لپے انکار کولد قرآن کریم او کلا چوی علش دیوتا ماذا انزل ربکم چی سشے نازل کو رب ستاسو سے نازل کری دیم قالو نوائدہ مشرکان اساتیر الاولین در دروغ قصے در پخوانو خلقو دی در پخوانو خلقو دروغ در دروغ قصے نا اساتیر الاولین قصے در پخوانو خلقو دی دروغ لیحملو اوزارهم کاملتا یوم القیام دیکھ تخویب بھی اخری بھی ورکے وسلم لیحملو کلام در عاقبت پارے دی عاقبت دا شدی و بھار کی اوزارهم پیوٹی دی گناہون اخپلو کاملتن پورا یوم القیامت پورا دی قیامت ومن اوزاری اللذین او دیو باری بازی دی پیوٹو دائی کسانو ناوی دی لونوهم چی دی گمراہ کلی اغیل ران بغیر علم بغیر دی علم مانا بغیر دی دلیل نام بغیر دلیل گمراہ کلی انداغی دی گناہونو پیوٹی داون چی دی چوتے علا خبر دا سا ابد دی ماہا سیزیرون چی دی پورتا کئیم قد مکر اللذین من قبلهم دیکھو سلا تخویب دنیاوی ورکئیم قدم کر الذين فتخيس رمکرون کلیو چلون کلیوای کسانو من قبلیم چر دیو نمکیوم دین مراد سوق دی دکی اوسا قوالی یو قول بده کی دار چر دین مراد نمرود ابن کنعان دی دین قول دار چر دین مراد اغه مکی مقتسمین تی مراد دی کم جو سورۃ الحجر په اخیره کی ذکر شو دریم قول بده کی دار چر دین مراد عادیان او سمودیان دی اصلورم قول بده کی دار چر دین مراد بخت نصر دی پتخیص سر چلونا کلیوائی کسانو چر دیونا مکی تیر شوی دیم فا ات اللہ و بس رات لوگ للہ بنیان ام داغی بنیادونو تا عبادو تا راتیو تا وگل من القواعد دو بنیادونو نا تا دونو نا فخر علیہم السقفون رافریوات البدیوانی چت پر رافریوات من فوقیم دبرار دیونا و اتاهم العذاب و رالی دیو تعذاب من حیث لا شرون داغ زینا چی دینو پویدل پی ثم یوم القیامت یغزیهم دیکھو صلی اللہ رب العالمین تخویب اخری ورکی ثم یوم القیامت بیا پوری دا قیامت یخزیهم اللہ باو شرمیدی ولرام ویقولو او ابوائی اللہ بوائی این شرکائی اللذین چرت دی شرکان زما آکسان
کنتم چوئی تاسو تشاقون فی چی تاسو چاو دلی پائی کیم تاسو بچر زما سر شرکول او ویلن جدان اللہ سر شرک تی بولویت قال اللذین ابو ای آکسان اوتو العلم چورک لشوئی دا غیت علم اخی بس سوئی وی بچی ان الخیزی اليوم یقینا شرمندگی نن وز وسو او بدی علی الكافرین پا کافران دام نو کافران شرمندی و عذاب کافران لور کولیش الذين تتوفاهم الملائكه دیکھ اس نور تخویبات دی اب دیکھ انجام دغه انسانانو ذکر کوي چغی انکار کوي د قران نه یعنی مشرکانو الذين كسان تتوفاهم الملائكه تو چوابات کوي دی ولر ملائکه او روح ته قبض کوي ظالمی ام بو سیم بسار کې جدي سلام کوون کې په خپل نفسونو یعنی په حالت د شرک او د کوپر کې ملائکه لرا شی روح ته قبض کوي فالقوا السلام فالقوا السلام نو دی بغورځي د صلح خریم سلح خبر کیا گئے ودیب دستی وی ما کننا نعملو نو منگا چا عملم کو من سو ان بد مخبت اعمال نکول بلا ولنو ان اللہ بشک اللہ علیم پوہ دے بما فاسبانی کنتم چوئی تاسو تعملون کولم بو دنیا کی فدخلو ابواب جہنم دا تخویبی اخروی دے داخل شید دروازو دا جہنم تا خالدین فیہا او ہمیشہ بہت سی گئے پا دیکھے فلبئس خامخا بد مثل المتكبرين زيد اسيدرو تكبر كون كود متكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا انزل ربكم ديكو صلى الله رب العالمين بشارت پر کہ مؤمنان تو داغي صفات ذکر کئی پاک استمخ کی خلقو او او بیل شای کا سانو تا اتقوا چغی تقوا کلی دان متقیان دی ماذا انزل ربكم سے شی نازل کو رب ساسو قالوا وایدا متقیان خيرا الله رب العالمين خیر نازل کو خیر نازل کو خیر للذین فعلوا ذلك سانو احسنوا چخیستا اعمال کړی دی فی هذه الدنيا په دې ژوند دنیا کې حسنه دا غې د پاره خیسته بدره چې هغه جنت ته داخلي دي لی ولدار الاخره او خامخا کور د اخرت کور رسنه خیر غره دی ولا نعمه او خامخا خدای دار المتقین کور د متقیانو جنات عدن دبل بشارت دی تاغو کور چې دی جنتونه د همیشګری دی یدخلونها هم چې دا متقیان به داخلي کې د جنتونو ته تجربه به کې به من تحت الانهار لاندې د غینا نهرونه من تحت اشجارها لاندې د غې د ونو نهرونه یا من تحت قصورها الانهار لاندې د بنگلو د غینا نهرونه لهم د متقیانو د فارا فيها په جنتونو کې ما سدي شاوون چې دی غواړي د چې غواړي نه بودی کذالک د غرنګ یې جزى الله المتقین بدلور کې الله رب العالمین متقیانو ته الذين تتوفاهم الملائكه وصلى الله رب العالمين المؤمنان حال ذكر كي بوخد مرك الذين اكسان تتوفاهم الملائكه چي وپات کي غير الملائكه روح تي قبض کي طيبين طيبين او دي وچ شي بدس حال کي چي دي خوشالي او مزيدار جون کي خ عمل كون کي يقولون الملائكه تو السلام عليكم سلام دي پتاسوم خیستہ حالت کی وہ ملائک ودا ہوئی ادخل الجنت داخل شی جنت بما کنتم بسبب دا اغی اعمال چوئی تاسو تعملو نکولم پا دنیا کی هل ینظرون الا ان تأتیهم الملائک دیکھو صلی اللہ رب العالمین زجر وکی سرد تخویب دنیاوی نا مشرکانت هل ینظرون دی انتظار نکی الا ان تأتیهم الملائک مگر دی خبر انتظار کی ان تأتیهم الملائک چراشی دیو تا ملائک او یاتی یا او تراشی امر ربکا امر دربستا دا امر نمراد عذاب امر دربستا او تراشی عذاب رش کذالک دا رنگی فعل الذین من قولهم اگر کار کرے وائی کسان جدیو نمک کی تشوین واسمہ اللہ دیو بیسلم نوک اللہ ولیکن کانو لکیو دیو نفسهم پاکفر نفسن وانی یدیم مزرمی کاؤن فأصابهم سیئات ما عملون دا مستخد دی اصابهم پسور سے دیر دیو سی آت ما عمیلون ناکر ساگان اصو چی دیو کول وحاق بی مراگیر کر دیو لرا ما کانو آسو چیو دی اغا عذاب چیو دی بی حیب سی یستا دی اون ٹوغی کول استیزائی کول نا عذاب دیرا گیر کر وقال اللذین اشرکو لو شاء اللہ ما عبدنا دینا دوی شروع کی گی 47 سیاد پوری دیکھ اللہ رب العالمین زجر وکی بشرک کول بانی او مشرکانو باطل دلیل ذکر کیږي وقال الذين وایا کسان اول کدا بیرس دلیل اجمالی ذکر کیدا بیا او نه بدا ورته وحید بانی وقال الذين وایا کسان اشرکوا شرک کړي دي
لو شاء الله كچر الله وحتر وما عبدنا منغ بندگين وكلي من دون سوا دلانا من شين دتشين نحن منغ ولا آباؤنا نزمن بلارانو ولا حرمنا او من بنوي حرام كلي من دونه من دونه مانا من دون ابنه بغير دي اجازت الله رب العالمين سوا دي اجازت دلانا من شين زشين وشينوي حرام كلي كذلك فعل الذين من قبلهم دا جواب دي دغرنگ كار كلي واي كسانو جي مخير ديونهم تارن کارو نغیم کلی نو فعذبو اغیر عذاب ورکلی شو فهل علی الرسول فهل علی الرسول پس نشتره پر رسولانو باندې پیغمبرانو باندې دغه په ذمہ نشتا الا البلاغ المبین مگر رسول کار دغه په ذمہ باندې لقد بعثنا فی کل امه رسولا دیکھو دلیل اجمالی ذکر کړي د پیغمبرانو نه په داوری صورت باندې او په دې کې الله رب العالمین په دې مشرکانو رد کوي بلی طریقې سره ولقد بتهسر بعثنا من لغلو في كل امه فهر امه كي رسولا پیغمبر فهر امه كي من پیغمبر لغلو او سوت ولدي مقصد دفر ان يعبد الله دا جتا سبندگی کوي د الله او تني بو تاغوت او تاسو دو کوي اجتناب اختیار کوي تاغوت نا تاغوت مته دي بند غير الله لنه شل تاسو اجتناب کوي فمنهم پس باز دي ونه ها سو هد الله جل او ته هدايت کړو او منهم باز دي ونه منا سو کوم حقت علیه الضلاله چې ثابت شوی و پاغه باندې گمراهی فسیرو پس تاسو وګورئ پیل او دې پس مګه کیم فنظرو پس وګورئ نظر د عبرت سره کیف کان عاقبت المکذبین چې سرنګ و انجام له تکذیب کوونکو یا سرنګ شو انجام له تکذیب ان تحرس علی هداهم فان الله لا یهدی من یضل دیکھو صلی الله تسلی ورکه پیغمبر ته ان تحرس کو چری تحرس کے علی هداهم په ہدایت ته دیو ته بده باندې حرس کې جدا خلق ہدایت قبول کې په ہدایت روان شي فلا يفيد دائس پیدا نہ ورکی فان الله يقين ان الله لا يهدي هدايت نقيم من ها چاته يدل چګمراش وما لهم او نشر دو د پاره من ناصرين سوق امداد كون کین واقسم بالله جهد ايمانهم دیکھو صلی رب العالمین مشرکان لزل روکی په انکار د باس بعد الموت نه په انکار کول د اخرت نه او دې قسمونه کلی په الله باندې جهد ایمان مضبوط قسمونه لا يبعث الله چرا پورته باندې کې الله منها سوک يموت چمري چې سوک مړ شي نغمه چې الله را پورته نه کې بس دا یو زندگی روي ختم بلا دا اوس پر رد بلا مانا بلا يبعث ولنا را پورته کوي به الله وعدا عليه وعدا فالله باندې حق يقين او رښتوني دا چې حق وعده چې الله رب العالمين ورا پورته ولكن اكثر الناس ولكن زياد تخلقنا لا يعلمون نبيږي ليبين لهم الذي يختلفون فيه دا اوس علت تیر ما قبل لیبعثنہم اللہ رفارا چ اللہ رب العالمین میرا پورتا کئی لیبین لہم الذی دیر فارا چ اللہ کار کی دیو تا سیختلفون پی چ دیو اختلاف کو پائی کی ولیعلم الذین کفروا او دا چرے اوس دلیل دا باس بعد الموت ولیعلم الذین دیر فارا چ پوا شا کسان کبر چ کبر ریکلے انہم کانو شیقین نو دے کاذبین دروجن انما قولنا الی شیء دیکھو اس بل دلیل لے بل دلیل ذکر کئی اس بات باس بعد الموت او دلیل سر چلے اس بات باس بعد الموت کی انما قولنا یقینا وینا زمنگا لشی ان بار دی یوشی کی یوشی تا اذا اردنا او کرا چمنگی راو داو ان نقول غدا چمنگا وایو لہو غدا کن شا پر کن نغشیم اللہ رب العالمین تا دوبارہ زندگی و باس بعد الموت دا پا اللہ سکران ندے اللہ ترست دے دون اسان دے گا کن چوئی پر کن دا پا الذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا دیکھو صلی اللہ رب العالمین ترتیب ورکی ہجرت کول تھا اب دیکھ اللہ رب العالمین ہجرت کو ان کو مہاجرین لب اشارت ورکی اوا کسان ہاجرو چ ہجرت کلے دے فی اللہ اللہ رفا ر ہجرت کلے دے من بعد ما ظلموا پس دینا ظلم شکلے شویرے پدیو بانی جمهور علماء التلیکری ہجرت نہ مراد ودا ہجرت تے رحبش مکہ نشری صحابو اول نے ہجرت چکلے وہ حبش داتی مراد دیں اور دوں قلب دے کدارے چدا عام ہجرت مراد دیں آگا سان چی ہجرت اکلے دا اللہ رفار پس تاغینا چی پاقی ظلم شکلے شوئے دیں لنو بوی انم خام خام بسی نور کو دیو تا فی الدنیا پا دنیا کی حسنہ خیستا ولا اجر الاخرت او خام خا اجر او ثواب دا آخرت بدل رکھے اکبر اوڑی رلوی دا لو کانو یعلمون ارمان کدی پوی دلیم الذين صبروا على ربهم يتوكلون دیکھو صلی اللہ رب العالمین ترغیب ورکی صبر کا بولتا آگا سان صبرو جی صبر اکلے دے وعلا رب بخفل ربانی يتوکلون توکل قیم زان صبری وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحی الیہم
دیکھو صلاح رب العالمین جواب دیو شبہ کے چلو شبہ والدی کی پرسالت بانی شبہ دانا چھتا پیغمبر نہیں زکا جتم زمان بشان عام انسان یو سڑے مشرکان آغی وچرے دا عقیدہ ساتلا چی انسانان دا پیغمبران نہیں و بشریت دا مناپیر دا نبوت وما ارسن دے کی جواب دے امن دلی گلی من قبل کا مکستان الا رجال مگر سری نوحی الیہم چمن وحی کول آغی تام کتا سوائی جتا سڑے زکا پیغمبر نہیں نو مکانی جی تمر پیغمبران آغی لیکن طول سڑیو فسألو اہل الذکر پستا اس دو پوسو کی دو علماؤنا ان کنتم لا تعلمون کہ چرتا سنو پوئے گئی دو علماؤنا تو پوسو کی بعض خلق دا آیت اس بات تقلید دو پارا پیش کرے خدا خبر صحیح نہ دا وزار اللہ فرمائی جتا سو دو علماؤنا تو پوسو کی کہ چرے نو پوئے گئی نو پوئے گئی دا وہ چکم خلق تقلید کی کہ دیو تریویل چھ نو پوئے گئی نو کہ دیشی لانجم دے سرو کی لکہ دیو پزام بسی دمرا القابات لگا ولی چھ نار خری پشانی شو للے مبتی دے او دا دے واغر انتا نو پوئے گئی تقلید کی بیا زان تا مبتی سلوے او زان تا چرے شو القرآن و شو الحدیث سلوے چھ نو پوئے گئی اللہ خو وچی تاسو پوس کوئی دا علماؤن چھ نو پوئے گئی نو تو پوئے گئی کنو پوئے گئی کنو پوئے گئی جاہل بس پہ تقلید کوا جاہل تقلید تی ثابت شدہ او سا تقلید دینا نسابیتی کی شیخ عبدالسلام رحم اللہ اگر یہ بیان کیوئے وہ یوزے کی عالم ہو وہ اگر دا آیت کریمہ رہ تقلید بھی اس بات کی پیش کچھ رہ دے آیت نے تقلید ثابت دی گی وہ مجھے دے آیت نے تقلید ثابت دی گی چھے آوئے مہو توی جتا عالمی کو جاہل ہے بس وہ دینا بعد بلا خبرہ ہو نکل ولی دے آیت کی تقلید ثابت شمنا دچارہ پارا ثابت دی گی جاہل لپارا اللہ فرمائی چھے ان کن تم لا تعلم ان کو تاسو نبوئے گی نوچھے علماء انہوں نے تبوس کوئی نوچھے نپی دا علم وشولا نو اس بات دا جہالت را لے کنا تاسو تبوس کوئی دا علماء انہوں نے ان کن تم لا تعلم ان کو چھے تاسو نبوئے گئی بالبینات والزبر بالبینات مکی اللہ وی وما سن من قبل کا الى رجال نوحی الیہم بالبینات دغه مونږ را لېږلو په ښکاره معجزاتو په ښکاره دلایلو سره وزبر او په کتابونو سره وانزلنا الیک ذکرا من نازل الیک ته د قران کریم لتبین للناس د دې لپاره چې ته وضاحت وکړې خلکو ته بیان وکړې ما د هغه څه نزل الیهم چې نازل شوی دی ته ولعلهم یتفکرون د دې لپاره چې دا خلک سوچ فکر وکړي افامن الذین مکروا السیئات دیکھو صلی رب العالمین تخویب ورکی کافرانو ته د عذاب دنیاوی افا امن الذين آیا پا امن کی دیا کسان مکرون مکرون سیئاتی چی اغی چلون کلی دی بد ناکار ای اخصف اللہ لدین پا امن کی دی چی خخ بکی دیولا اللہ رب العالمین خخ بکی اللہ رب العالمین بهم الارض دیولا پس مکا کی دینا پا امن کی او یأتیهم العذاب یا لدین پا امن کی دی چراش دیو تعذاب من حیث لا شرون دا اغزین چی دی پنو پوئی گی او یأخذهم دا بل تخویب دی او آیا پا امن کی دی دینا چی ونسی اللہ رب العالمین دیو لرا فی تقلبهم پا زید اولیدلو را اولیدلو دیو کیم فی تقلبهم دینا مراد یا بستری دی آیات مراد سفر دی فما هم پس نیدی بمعجزین عاجز کون کی اللہ رب العالمین لرام فما هم او یا خودهم دا بل تخویب دی او یار دینا پا امن کی دی چی اللہ رب العالمین ونسی دیو لرام علا تخوپن پا یر سران دسنا پا یر سران ونسی من نقص الاموال فَإِنَّ رَبَّكُمْ يَقِنَ النَّفْسَاسُ لَرَؤُوبٌ خَامَخَ شَبْقَتْ كَوْنْكَ رَحِيمٌ رَحْمْ كَوْنْكَ دِينٌ أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى مَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ دین اوز درین باب شروع کی گئی دی چون ساٹھ آیات پوری پا دی اولا کہ اللہ رب العالمین نور دلائل اقلی ذکر کئی پا اس بات توحید اولم یرو او آئی دی نگوری دا بل دلیل دلیل اقلی پا اس بات توحید آئی دی نگوری اغسط چا اللہ پیدا کلی دی من شئی اندس شنام شئینا مراد ذی زلت مراد خاوند سوری یتفیعو چکگی گی زلالو سوری دا غم انی الیمین دخی طرفنا وشمائلو دگسترپون نفجدن رسی حال کی سیدہ کونکی للہ خاص اللہ رفارا وهم داخرون او دے عاجزی کونکی عاجزی کونکی دی وللہ یشدو ما فی السماواتیم دا بل دلیل لے چو ٹول عالم دا منقاد دے اللہ رب العالمین تا دا گا اللہ رب العالمین حق دا بندہ گئی دی او خاص وللہ خاص اللہ را پار یسجد سیدہ کی ماہا صفی السماواتی چپس مانونو کی دی وماہا صفی الارضی چپس مگا کی دی من دابت اندزند سرن ٹول اللہ رب العالمین تسیدہ کی مانا ٹول منقاد دی سیدین مرادین قیاد دی والملائکتو ملائکم اللہ تسیدہ کی وهم او دی لائے سکبرون دی چرے دا اللہ رب العالمین دی عبادت نشرے لوی نکی تکبر نکی یخافون ربهم من فوقیم یخافون دا ملائکی ریگی ربهم دا خپل ربنا من فوقیم پتا سی حال کی چا اللہ رب العالمین دا دیو نبرا دیم یا
یری کی دید خپل رب نمین فوقهم چ اللہ رب العالمین پہ دبر عذاب را ونی لگی دی نیری و یفعلون ذا ملائک کی ما ها سیؤمرون چ دیو تے حکم کی دلیشیم. وقال الله لا تتخذوا الهين اثنين و دیک اللہ رب العالمین زجر کی بشرک قول السلام او زجر کی اللہ رب العالمین نظر غیر اللہ بنی اشارتن ابو دیک دلیل وحی ذکر کی توحید اللہ. وقال الله اوری دی اللہ رب العالمین لا تتخذوا چمنی سیتاسو الهين الہین دو الہین الہ اثنین دوام دو الہ تسمنس انما هو یکنند غلا الہ واحد حق دار د بندگی یو دین فایا فرحون بس خاص زمانہ ویری گئیم فایا فرحون دک ډیر مبالغه ده خاص زمانہ ویری گئی رحمت الیکی خوف مع الحذر ولو ما فی السماوات والارض دا بل دلیل عقلی په توحید الله خاص الله په اختیار کې دی اوسه چې بس منو کې دی ول او دی بس مګه ولہ الدین خاص اللہ رب العالمین فارتا بیداری دا واسبن کلک و ہمیشہ لازمن اپا غیر اللہ آئے غیر دلانا تتقون تا سویرے گی دا بلچانا وما بکم من نعمت فمن اللہ دیکھ اس بل دلیل اکلی پتوحید دلہ بانے او دیکھ اللہ رب العالمین سجر روکی بشیر کی ری بانے وما حغص بکم جبتا سبان من نعمت سنعمت توجر کم انعامات فمن اللہ دا خاص اللہ رب ندی اللہ رب ندی ثم اذا مسكم الضر به كلا جتا سوور سي زرد فاليه بس خاص الله رب العالمين تا تجون تاسو چغي وهي هغه ته فریاد کوي پناه. ثم اذا كشف الضر به كلا چ الله رب العالمين لري کی دا تکلیف عنكم تاسو نام اذا فريق ناغه نه وډلا من کوم تاسو نه برب يم د قدرت را يشركو نور خلق شریکي او دا عبادت مشرک ليكفروا لام د عاقبت ته پاره دي عاقبت دا شکبرو کی بما فاسبانی اته نه چمور کړي دیو تا مت تو پستا شری پیدے والی مزی والی فسو بتالمون بزر دے چتا سو بو شیم ویجعلون لما لا يعلمون دا بل زجر دی ویجعلون گرزی لما دا چار فارا لا يعلمون گرزی من مقرری دی مقرری دا چار فارا لا يعلمون چغین پویگی دی ول مقرری نصیب نسی مم ما دا سن رزق نام چم ورکلی دی وتام داخین ولی سی مقرری تلای قسم پلا لتسالون خام خصاص نو تو پوسو کلیشی عما کندم دا اغس بارکی چی وی تاسو تب ترون جی رزان نم جوڑا ولن دی بارکی ونو تو پوسکی دریش وی جعلون للہ البناتی سبحانم دیکھو صلی اللہ رب العالمین زجر روکے پر شرک بالملائکہ بانی مشرکان دا پر مشرکان ساکی دا ودا کی دا وی اللہ رب العالمین نعوذ باللہ ملائک وی دا اللہ نونی پا دیو اللہ زجر روکے وی جعلون او دی گزی مانا دی نسبت کی للہ دا اللہ تا البنات دنونو چل اللہ رب العالمین دفار نون دی سبحان و پاک دی اللہ دسنا دین چل اللہ رب العالمین دفار دی ملائک نون دی ولہم اور دیو دفار ماہا سیدی یشتوہون چل دیو غواری دین مراد زامن دی دسان دفار زامن غواری اور اللہ رب العالمین تا دسن اثبات کے ملائک بنات اللہ دی دان اسم اللہ ویدار اللہ نون دی ویدہ بشرا او کلا چی خبر ورکلیشی زیر ورکلیشی من خبر ورکلیشی احدوهم یوتن دیوتن بل انسا پا جنی بانی دس ورطوی لیشی چلک استا خلو روشو لی جنی دیشی بیدا زل وجهونو گرزی مخدد مسود دن تک تور وو کازیم او دی دک دو غسی یا دکی دی غمنام دون پی غمجونی بس مخی دورش او اللہ رب العالمین تین اثبات که چی ملائک دل نون دی اللہ ثابتی او جزان لوتوی چستا لور شوید مدی بانی خفای یتوارا دی پتیگی من القومی دی قوم نخلکونا من سو اما دو وجه دی بد اغسنان دو وجه دی بد ما حسن بشر به چې دلا خبر ورکړل شوی بای سرام دلا دا خبر ورکړل شوی چې لور دې شوندې خلکو نه ځان پټي چې وګوره ته چر کلور دې ایوم سکوهم معنی یتفکر فی نفسی دا عبارت د تقدیر مراد دې فکر کوي د خپل نفس سره ایوم سکو چې آیه ایساره کې دې لرام علاهون سرد ذلت نه ځان سره ایساره کې ام یدسو کنا خغ لیا غیل را پی تراب په خاورو کې الا خبردار صاحب دلما یحکمون اغه پیسلا چې دی کین دی دا کوم پیسلا کوي چې ځان له نونه نغوړي او الله ته نسبت کوي دا بده پیس للذین ذا فرضای کسان لا یؤمنون چې ما نه لري بالاخره فاخرت مثل السوء دا غي د پاره صفت ته ناکار معنا مثال ده ناکار معنا صفت ده ناکار ولله المثل الاول دا الله رب خاص الله رب العالمین د فار مثال له اوچتو صفت ته اوچت وهو العزيز دغ الله رب العالمين زور ور ذات غالب ذات الحكيم حكمة والا دیم ولو يؤاخذ الله الناس
بسمهم ما ترك عليها من دابان دیکھو صلی اللہ رب العالمین تخویب دنیاوی ورکی ولو یؤاخذ الله الناس او گچری نیولے اللہ رب العالمین خلق لرا بظلمهم خلق نیولے بظلمهم معنی بسبب المعاصی دو گناہون پوجہ دے سلام دے پوجہ معنی دو گناہون پوجہ اللہ خلق نیولے ما ترک علیہا اللہ بنوے پر خودے پر اسم کبانی من دابتن یو زند سرن کہ اللہ رب العالمین دسے کولے چی انسان سن گناہ کولے و عذاب ور کولے و رانی ولے نبا دے مخت مکبانی با اللہ اس یو زند سرم نوے پر خیزہ کچھ گناہ خودر انسان نکی گنا ولیکن یو اخیرم لیکن اللہ رسو کی دیو لرا علاج علی مسمع نیٹی مقرر اگلے شویتا رب دنیا کی خلق ظلمونہ کی گناہونہ کی قسمہ قسم کرا کلی انسان سوچ رہا شیر کہ اللہ پر عذاب بولی نرا ولی نو قرآن کیم سوچ کول بگر دی کنا لولا عذاب زکا نور کئی کہ دنیا کی عذاب ور کئی آخرت بچال اللہ عذاب ور کئی دا جہنم اللہ علیہ وسلم پیدا کلی جو دنیا کی عذاب ور کئی لیر کرتی او قصبہ دا اللہ فنا پرمانی کی زندگی تیرے او بس پتس طریقہ بے تیرے چا اللہ و دا اللہ رسول بخ خفا کئی پتس طریقہ چا خفا کولی شکی بے یو انسان بس سوچ کئی چالکا دا خوچرے دسی کارونا کئی اللہ خفا کئیو پہاشین کئیو نور چرے بیدینے نے کہی دا اللہ چرے مخالفت دونے کہی دا اللہ علیہ عذاب نور کہی دا ولی اللہ علیہ کما دارا نیولے پر دنیا کی نو سو دنیا بانے ما یو قسم نیو پر خیب یار یو انسان نے گناہ کہی دا چھو اللہ علیہ ولی عذاب نور کہی ولیکن یو اخیرم لیکن اللہ رسطو کہی دا دیو لرا الہ جلی مسماغنی ٹیم قرار کلے شو دا انسان دی سو گناہ وکلا دی عصاب کتاب اسر چرے پا اغ جہان کی دلیش فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَسَكَلَا چِرَاشِ نِٹَڑ دیو لا یستأخرون ساعة نبرستو کیگی اوس نبیش رستو کولے یو ساعت ولا یستقدمون نبی دی رحمت کولیش یا بدین نورستو کیگی ردی نیٹھے نه یو ساعت او نبی رحمت کیگی و یجعلون للہ ما یکرهون دا به سره دی بلی طریقې سره و یجعلون دی ګرځې للہ دلار فارم ما ها وس یکرهون چې دی بدګنیم بدګنی دینه مراد خو یا شرک دی شرک کئی او یار دین مراد دی بنات اللہ رب العالمین تے نسب کی نونو ازان لے پخپل بد گنی و تصف او بیانی السنتهم جبر دیو الکذبا دروغ لنا دروغ ان لهم الحسنا چی یقینا ندیو د پارا خیستہ بدر چاغ جنت تے دی سوئی زمند پارا چی دی اللہ بو دنیا کے دار سرا کلی دی نو پاخیرت کے اللہ مولا جنت راگی دیر کرتی دنیا پرس خلق دا خبر کی دا مشرکان چبو دنیا کی با عیش ماش کئی لگیا وید اللہ پر نافرمانی کی با زندگی تیرے اللہ پی نعمات کئی خودی تا پتہ نہیں دے جاہل تا چل اللہ خدا استدراج دے اللہ فرمائی و املی لہم ان نکیدی متین والذین کذبو بی آیتنا سنستدرجوہم من حیث لا یعلمون دے وید سوی اللہ کما چی با موانی دا اللہ انعامات کئی و دا انسانات را سر کئی دنیا را کلی و دا را کلی دا اللہ تز محبوبی مزکا و اللہ رب العالمین مالا پا آخرت جنت مرا کئی اللہ فی رد کئی او بیانی جب ردیو دروغ ان لهم الحسنا چی ردیو دا پارام خیستب در چی جنت تیدا درو لا جن مخام خا ان لهم النار ردیو دا پار چی دے وور دے و انہم او یقنان دی مپردون ام مپردون دی با دیگا کولیشی او غرزولی بچ بدے وور کی تاللہ لقد ارسلنا الى امم من قبلک دیکھو صلح رب العالمین او دیو بیان دی شی او بیان دی سبب دی شرک ذکر کی او دیکھ اللہ تسلیور کی پیغمبرت او مشرکان لسزر رو تخویب تاللہ قسم پا اللہ لقد ارسلنا پا تخیص را منگ را لی گریو الہ اممین اغڈلو تام امتونو تا من قبل کا جمع کستان دیر شوی دی پیغمبران فزیان لهم الشیطان پس خیستک دیو تا شیطان اعمال هم بد اعمال دیو دایو تا مزیان کل خیستے کارک فہو دا شیطان ولی یو هم اليوم دوست دیو دی ننرز دای ملگری دی ولهم اور دیو دا فارا عذاب علیم عذاب دی درناک وما انزلنا علکل کتابا دیکھو سلا ترغیب ورکی قرآن کریم تا امن دے نازل کرے پتا بانی دا قرآن کتاب الا لتبین مگر دیر پارا چی تو بیان کی لہم دیو تا اللہ دی آغاز اختلافو پی جو دیو اختلاف کلے فائی کیم وہدن او دا قرآن کریم ہدایت کون کے دے مصدر ممنی لیل فائی لے ہدن بمارد حالین سا ورحمت دا قرآن کریم رحمت تے لقوم دا فارد قوم یؤمنون چی ایمان لریم واللہ انزل من السماء ماء فاحیا به الارض بعد موتها دینا وس سلورم باب شروع کی گئی دا 78 آیت کریمہ پوری پتے کسی ذکر کئی پتے کدا ذکر کئی چی پتا سمر نعمتو نئی دا ٹھول اللہ رب العالمین نتر اب ندی واللہ اولام انزلا نازل کری دی من السمائی دا اسمان نما انوبان فا احیا بیل اردن اللہ رب العالمین جو اندائی کلی پائی سر از مکا بعد موتی اپس تمر والی دا غینا جو اندائی کلی دا مانا اللہ تازہ کلی پائی سر از مکا بعد موتی ها پس دا وچوالی دا غینا اللہ رب العالمین چیرے تازہ کلی
ان فی ذلک یقینا بده کی لا آیتا خامخا دلیل دیو نخدا لقوم یسمعون دفار د قوم دس قوم چ اغی اوری امر خو بسمع لقبولیه پوریدل لقبولیه سرا اس اوریدلنا وان لکم فی الانعام لعبران دبل دلیل لے توحید اللہ بانی ابدی کی چرے منافع د اشیاء ذکر کئی وان لکم او یقینا ساو دفار فی الانعام پچار پایانو کی لعبرۃ خامخا عبرت دی چار پایانو دیو تو گورا واگانو تو گورا میخو تو گورا دی نور سارو تو گورا نسخی کو منسکو بتا سبانی سکو تا اس تمیما دا حاصنا فی بطونی چی پر خیر دیس چار پایانو دیم من بین فرسین دا میند خوشیانو و من بین فرسین من میام فی بطون من بین فرسین دا میند خوشیانو نا و دمین او دا میند وینینا لبنن خالصا شود خالص او پی خالص سائغن سانتی ریدون کیلی شاری بین دا فرد سکون کو دام دلیل په توحید الله په قدرت الله زناور د خیال کا وقوا ته وګوره واکه یو طرف ته خشنه دي خوشیان دي او بل طرف ته چې دی وینه پکې ده او مې چې ده تک سپین شو ده پکې دي چې انسان اس کی نو آسان تیریږي خون ولا ور کوي دا سو پیدا کوي دا الله رب العالمین ومن ثمرات النخیل او بعضې د میوو د کجورو نن دا نور دلایل الله پیدا کړی دي د میوو د کجورو نن ول اعناب د انګورو نن تتخذون جتال جوړوي منه دا غینه سکرن سرکا ورزقا حسنا او رزق هيستام تتخذون منه سکر ورزقا حسنا دې دو مطلب دي یو مطلب دا لري چې تاسو جوړوي دا غینه سکرن نشئی اشیاء د نشئی اشیاء د جوړوي شراب ته جوړوي دا چې مکه به تور انعام په هغه وخت چې شراب حرام شو وینو حلالو دې مطلب دې کې دا لري چې سکرن دا الفاظ د زجر دي الله رب العالمین تاسو لا کجوری پیدا کړی دي انګور له پیدا کړی دا انعامات الله کړی دي تاسو را لګي او دا غینه چیرې نشئی اشیاء جوړوي تاسو دا غینه شراب جوړوي ورزق حسن او رزق ان فی ذلک یقینا په دې کې له آیت خامخا دلیل دی لقوم د فارد قوم یعقلون چې عقل لري و اوحى ربک الی النحل دا بل دلیل دی توحید الله و اوحى ربک او پس لکه اشری و رب ستا الی النحل د شهد مچیتا الهام او تکړه د وحینه مراد الهام دی ان اتخذی چیتا جوڑوا من الجبال دو غرونونا بیوتن کوٹیم پو غرون کی زان لزین جوڑوا و من الشجر او دووننا و من ماو دها سنا یعری شونا چی دی پسفرون بانی غرزائی پچوتنو بانی ثم کولی بی اخران کلی ثمراتی دا هر قسم میوینا فصلو کی نزا سبلا رب کے پلارو دا ربستا ذلولن چی داتا بکلی شوی دیتا تا یا بدس حال کی چیتا تابی یخرج روزی من بطون یاد خیر دور دیونا شرابون دسکلو شینام مختلف چې مختلف دی الوان و رنگ نداغې فيه په دې کې شفاء للناس علاج د فار د خلکو زین مراد څه دی مراد شهد دی غبین ته مراد دی چې دا د شهد مچې ګرځي او خوراکونه کې میوي خوري به راځي خپل سړي له او دا غنه چره خوراک نه شهد جوړي الله فرمایي چې په دې کې شفاء د فار د خلکو دغه یو ترتیب ته اشاره شوی په دې آیتونو کې الله د شهد مچې د سویل دا الهام یو تکلې چې د غرونو نه او د کورون نه د ونو نه او د کورون نه چې دی ځینه جوړوه کوټې جوړوه نو دې کې علماء لیکلي چې اصلي شهد قیمتي شهد د غرونو یول بیا چې د ونو شهدي او بیا چې په دې کورونو کې چې کمی ده اوس کوم دلته یا دا ټول چې دی چینی یس دا بیا جوړ کړی او خرڅوي دا چې دی شهد دی شهد اصلي شهد چې دغه ډېر ګران دی 1500 روپۍ څو کیلو خرڅوي دا 1500 روپۍ شهدو کیلو اس دروغ وایي چینی به کې اچلی وایي دا چې شهدي ملاوټ ہے ان فی ذلک یقینا بدی کی لآیتا خامد خادلیل قدرت د اللہ دی قوم د فرد قوم یتفکرون چې غیب سوچ فکر کی والله او الله دبل دلیل عقلی دی او الله رب العالمین خلقکم پیدا کلی وی تاسو ثم یتوفاکم بی الله رب العالمین وفات کی تاسو و منکم او بایس تاسو نہ منها سود یرد چ ابو غر زول شیم الی ارذل العمر اغبکارا عمر تان سپک عمر تان لکی لا یعلم لکی کلام دا عاقبت بعد عاقبت دا شنه پوی کی بعد علم پس علم نشین پوی چی بانی دې د زمانہ د حریم ویلش او دین نبی صلی الله علیه وسلم پنایو وختلام نبی صلی الله علیه وسلم مانزه په اخر کې دعا ویره یو پکې دا وچ او اعوذ بک من من ان ارد الى ارض للعمر یا لستان فنا غو نو دین چې زو واپس تشم اغه بیکار عمر ته ته چې سپک او رزل بیکار عمر ته ویل شو دې ذلت ولا عمر چې انسان نه ماشون جوړ شي په هیڅ باندې نه پویږي خلک خدمت کوي او دسمات علم خلق بے روٹے مل خلق ورکی او دس و منزم بینش کو دا بے کار عمر دے زمانہ دا حریم لدین فنائی اختل پکار دے عقیبت دا شنو پوئے گی پستا علم نشیم پس شیبانیم
ان اللہ بے شک اللہ علی من پو ذات قدیر قدرت لروں کے رکھا ہے. واللہ فضل بعضکم دبل دلیل عقلی دے اللہ رب العالمین غلوال درکلے بعض تاستا پا بازو بانے پھر رزقی پا رزقی کی پخوراک فمل لدین پدلو براد دی رزقیم دا مثال لے دفارد رد شرک فمل لدین پسن دیا کسان پدلو چا غیل غلوال اکلشوی پا رزق کی براد دی رزقیم و بس کون کی خپل رزق لرا علامہ پا اغا چابانی ملکت ایمانون چی مالکان دی دیو خلاسونا یعنی کم انسانان لچا اللہ رب العالمین غلوال پا رزق کی ورکڑے دیو دا غی غلامانی ناغی دسے نکی چې دا خپل رزق دا غلام لور کی فهم فی سوا چې دا مالک او غلام بکی برابر شي نو افا وی نعمت اللہ آیت دی نعمت افا اف نعمت دا اللہ نا یو جہدون دا خلق انکار کیم واللہ جعل لکم دا نور نعمت واللہ رب العالمین پیدا کلی ستاو دا فارا من انبسکم ستاو دا نبسنا ازواج المی بیانی و جعل لکم گرزولی دی ساو دا فارا پیدا کلی دی ساو دا فارا من ازواج کن دی بیانو ستاو سنا بنی نزامن و حبرتن اول المسیح ورزقكم الله رب العالمين رزق در کلیتا اس من الطيبات رفا خوشن اف بالباطل ان اي باطل بار يؤمنون دي ایمان لري وبنعمه الله اپ نعمت الله بني هم يك پرون دي کوبر کي اغين انکار کي ويعبدون من دون الله دي کو صلى الله رب العالمين زجر کي مشرکان لپ شرک پي عبادت او دي عبادت کي سوا د الله نه ما ده ها چا لا يملك لهم چغي مالکان ني دي دو پاره اختیار نه لري دي دو پاره رزق اند رزق من السماوات الى السماء والارض اسم كنا شيء عند شيء ولا يستطيعون او نريد طاقت لري فلا تضربوا لله الامثال صلى الله رب العالمين سجروا كي مشركان تم بمثال بيان ورس استا ثم بيان ويد الله رفر الامثال مثالنا ان الله بشك لا يعلم فيك وانتم لا تعلمون تاسن فيكم ضرب الله مثلا عبدا مملوكا وصلى الله رب العالمين مثال ذكر كيد مشرك وموحد دیکھ اللہ رب العالمین مثال ذکر کئی دو معبود حق او دو معبود باطل حق معبود او دو باطل معبود مثال ضرب اللہ بیان کلی اللہ رب العالمین مثل مثال عبدا مملوکا دیو بندہ مرئی غلام لا یقدر علی شیء چا قدرت نلری پی شیوانی پی شیوانی ومن او دہا چار رزقناہو چی رزق ورکلی منگاغتا من نا دخپل طرف نا رزقا حسنا رزق خیستان فہو ینفقون دے چرے خرچ کی منہ داغینا سیرن بپٹا و جہرن بخاران هل يستوون دا دوالا برابر دين دوالا برابر ندين الحمد لله طول سبتنا دو اولوهيت خاص الله لردين بل اكثر ملك زيادة دينا لا يعلمون نفويقين وضرب الله مثلا الرجلين مكيات کی مثال دا معبود حقا و دا معبود باطل و دیکھ اللہ رب العالمين مثال دا مشرق او مثال دا موحد ذکر کی او بیان کر اللہ رب العالمين مثال دو سڑو احدو ما يور دوالونا اب کمو اغا چھالائی لا يقدر قدرتنا لری علا شین پوی شبانی وهو كل او دے بوجی علی مولا او خپل مالک او مولا بانی ای یوجه کم طرف ته چی لیگی دل خپل مالک لا یاتی بخیر دی راتنه کی بخیر سلام هل یسوی آیه برابر دی هو دا ومن اواس یمر بالعدل چ حکم کی بنصاب قول سلام عادل قول نہ دوڑ برابر ندی وهو او دغه علی صراط مستقیم بلار برابر این وللہ غیب السماوات والارض وما امر الساعه الا كلمح البصر او هو اقرب دیکھو صلاۃ تخیب خری ورکی وللہ یو خاص اللہ رفارم غیب السماوات علم د پټو شینو د اسمانونو دی ول او د زمکه دی و ما امر الساعه او نه دی امر د قیامت معنی ما و ما امر الساعه معنی ما امر قیام الساعه نه دی کار د قائمې درو د قیامت او نه دی قائمې د قیامت الا کلم حل بصر مگر دا په شان د رب د سترګی او هو اقرب یاره دینم چې رډیو نږدې دی ان الله بشک الله علی کل شین پر یوشبان قدیر قدرت لرونکی دی والله اخرجكم من بطون امهاتكم دین پنځم باب له تریه سیات پوری دیک الله رب العالمین تذکر وکي په نعمت سره بدل آیل سره والله والله دا بل دلیل الله رب العالمین اخرجكم رستری وی تاسو من بطون امهاتكم د خیر د میاند تاسو نه لا تعلمون چنو په دلی تاسو شین په چی باندې وجعل لكم السمع والله رب العالمین درکړی تاسو ته غوونه ول ابصار او سترګي ول اپیره تاسو لونه لعلکم تشکرون دیر پارا چې تاسو د الله شکر ادا کړئ د الله شکر ادا کول څه دي چې خپل سترګې خپل غوږونه خپل زړه د الله رب العالمین په اطاعت کې صرف کړي د الله مخالفت او عصیان کې نه الم یرو الی الطیر دا بل دلیل دی په طریقې د انعام سره ایدی نګوري مرغانو ته مسخرات کتاب کلی شوی دی فی جو سمای په فضا د اسمان کې ما یمسکوهن نه ساری دی لرا الا الله مگر الله
ان فی ذلک یقینا پدی کی لآیات خامخا دلائل دی لقوم یؤمنون دپار د قوم دس قوم چغی ایمان لری والله جعل لکم من بیوتکم دبل دلیل عقلی په طریقې دی نام سره الله رب العالمین جعل لکم گرزول استاو دپار من بیوتکم د کورونو ستاسونا سکنن دپار د آرام او زید اوسیدلو وجعل لکم اللہ گرزول استاو دپار من جلود الانعام الله رب العالمین گرزولی مانا فیدا کری دی تاسو من جلود الانعام د سرمنو د چار پایانو نه بیوتن کمری دایلا پیدا کری جوړی گرزولی دی سقنا جتا سو سپک محسوس او غیلرام یوم زعنکم پوری د سفر ستاسو و یوم اقامتکم پوری د اقامت ستاسو د رکیدل ستاسو حاضر کی و من اصابها او د وړو د گډونا و او بارها او د پشمو دو خانونا و اشعارها او د ویختانو او د خطو د بیزونه اساسن په دې سامان د ژوند دی یا اساسن مباز او متان پیدا له هین ته ورته پوری والله تعالی سرم دلیل عقلیه په طریقې د انعام الله رب العالمین غول استاد پالا میما د حسنم خلق چې پیدا کړی دی زلالن سوریم وجعلکم الله رب العالمین غرزول استاد پالا من الجبال د غرن اکنانن سمتی وجعل لكم الله رب العالمين غرزول استاو دفار السرابي لقمي سنا يعني پیدا کړی دي تقيكم الحر چې بچ ساتي تاسو لره د گرمینان تقيكم الحر دلته سره بل جانب مراد چې ول برد دی خنینا وسب ذلك د غرنګ یتم نعمته الله پر کوي انعامات پر علیکم بتاسو باندې لعلکم تسلمون دیر پاره جتا سو خبر او منی تابع شی غاړه کړي فین تولوا دیکھو اس تسلی دے پیغمبر تھا فین تول پس کچرے دے واؤل دل سارے اطاعت نو خبر نمد فانما علیک البلاغ یقینا بتا بانی رسول المبین خارستا پزیما صرف رسول لی بس یعرفون نعمت اللہ دیکھو صلی اللہ رب العالمین زجر کی بشرک کا ول سنا دی فیجن نعمت اللہ ثم ینکرون بے انکار کی داغین و اکثرهم الکافرون و زیادہ دیون کافران دین و یوم نبعث من کل امت شہیدا دیکھو استقیب اخروی دی او په کوم ورځ باندې چې موږ راپور ته کو د هر امت نه شهیدن بیان کوونکې گوامان بیان کوونکې ثم لا یؤذن به به اجازه نشور کېدلې للذین کسان د کفرو چې کوبره کړې دې سره پارا د بانو کولو د پارا ولا هم یستتبون او نبر دې ونه طلب توبه کولې شي طلب توبه ونه نشي کېدلې چې توبه و باسي و ادار الذین دې کو بل تخویب دې او براءت معبودانو ذکر کې د خپل عابدانو نه براءت د شرکاو د مشرکانو نه او کله چې دی وینا کسان ظلم وج ظلمې کړی دی العذاب کله چې وینا کسان ظلم وج ظلمې کړی دی څه شی ویني العذاب عذاب ظلمې کړی مانه شرک یې کړی کله چې مشرکان عذاب ویني فلا یخفف عنه بس پک منه کړی شي د دې ونه ولا هم ینظرون او نه به دوی ته مهلت ورکړی شي و ادار الذین اشرکوا شرکا او دا بل تخویب دی کله چې وینا کسان چې شرک یې کړی دی شرکا خپل شریکان ویني خپل معبودان ویني قالوا ای بدی ربنا ای رب زمنګا هؤلاء دا شرکا و نشرکان زمن دی الذین کسان کنا چو منگا ندعو منگ را بلل من دونکا سواستانا سواستانا چو منگا بندگی کول دا خلق فالقو الیهم القولا فالقو ناغی بچ دی پیش کی و بغرزی مانا پیش بگی الیهم دیو تا القولا وینا مانا جواب اغیبا معبودان بر ولگ دی خلو عابدان لبا جواب برک او تو بو ایچی انکم یقنن تاسو لکاذبون خامخا دروغ جنی وی دروغ وین کی وی والقوا او دی به اغرزه الى الله الا تا يوم يدم بدورت باني السلام و صلح خبري و ذل ورك بشي انهم ردي و نما ها سكان جو دي يبترون چي دي وسان نه جوړول اغه درو بت ورك شي چي رزان نه جوړول الذين كفروا دي گست خيب دي اغه سان جو کوبره کړي دي وس دوان سبيل الله و خلق من کړي دي الله دلار نام زدنا و من بزيد کو دي ولرا عذاب نا عذاب فوق العذاب فاسد مقرر عذاب نه نور عذاب مون زيد کو بما كانوا يفسدون بسبب دي چو دي فساد کوم ويوم نبعث بكل امه شهيد دبل تخويب دي اپ کوم ورځ باندې چې موږ راپورته کو په هر یو امت کې شهیدن بیان کوونکې عليهم پر خپل امت باندې عليهم په دیو باندې من انفسهم د دیو د نفسو نه نه دیو د جنس نه موږ چې یو کس راپورته کو گواہی کوونکې بیان کوون وجئنا بكم براول تعالی لا شهیدا بیان کوونکې او گواه علی ها اولای په دې خلقو اخری امت ته مراد دي ونزلنا عليك الكتاب دیکھو صلی الله رب العالمین ترغیب ورکی قرآن کریم تلی دفع العذاب او عظمت تا قرآن کریم ذکر کئی او منگ نازی کلی دے بتابانی قرآن تبیانا وضاحت تیلی کل شئین دا پارا دا وضاحت تبیانا دا پارا دا وضاحت دی کل شئین دا هر یوشیم یا وضاحت تیلی پارا دا هر یوشی
خود دا قرآن کریم ہدایت کو ان کے دے ورحمت و رحمت و بشرا و زیر دیر المسلمین دفار دا مسلمانانوں ان اللہ امر بالعدل والاحسان دیکھو صلح رب العالمین امور مسلحہ ذکر کردی دفع العذاب پکم کارون سر بعذاب دبکی در شکم نا ذکر کردی ان اللہ امر بات میں قرآن کریم کی جامع آیات جامع او دی آیت کریمتا دا قرآن کریم خلاصہ ویلش ان اللہ بشال اللہ امر بالعدل حکم کا عادل او احسان کا ولو سرم و ایت آئید القربہ واللہ رب العالمین حکم کی پور کولو دا حقونو خپلوانو ترشہ دارو تام و ینہا واللہ رب العالمین منکی عن الفحشائی دو بیحائی کولونا والمنکر دو بدو کارون کولونا والبغی واللہ رب العالمین منکی دا ظلم کولونا بغی دا متعلق دا حقوق العباد سرم دی آئید کریمہ کی دو ذکر شوی یو عدل کول دیم احسان کول او حقون اداد کول او پحشا و منکر نکول او ظلم نکول کرے جی انسان دا کرنو کی بس دی بانے دا جو دی انسان دا پارا پورا دی بس دی انسان بی دوار زندگی نی برابریش تو کرے تو خلاصر قرآن ویلے شوی دا جو دی آیت پانے عمل کول انسان پارا دنیا و خیرت دوار کی فیدہ کابی کی گئی اللہ لعلکن دیر فارا تذکرون جتا سلات والیم و اوفو بعہد اللہ اس اللہ رب العالمین زجر رکے پنق بعد بانے پلوز ماتا اول بانے رب آیت مکی سرداری مکی آیت کہ اللہ رب العالمین حکم وکو امر وکو پہ انصاف او احسان کولو سرن اس اللہ رب العالمین دا غیر تاکید دفارا پورا والی وانی حکم کا جدا پورا کی و اوفو تاسو پورا والی وکے بی عہد اللہ پلوز اللہ اذا عہدتم کلا جتا سلوزو کی ولا تنقضوا الايمان وتاسو مما توي قسمون لرا بعد توكيد يا پس مضبوط اول داغين وقد جعلتم الله بتخي سر غرز ول تاسو الله رب العالمين عليكم بخل زان نباني كثيرا زموان ان الله بشك الله يعلم بو يگ ما پاس باني تپلون چ تاسو کوين ولا تكونوا كالتي نقضت ديكو سلا رب العالمين مثال لگر کید اعمال شکانو ولا تكونوا او تاسو مکی کلتی مانا مکی گئی تاسو پی نقض العہدی دو عہد ما تولو بارگی کلتی پشاندائی زنانا قدت غزلہا چگی سلو دلی دا کم سیخ پلا من بعد قوتی پسو دو مضبوطا ولونا انکاثا تار تارم دغرنگی مکی گئی تاسو یوز لوزو کی کلک لوزو کی بیچ رو مات کی ودی مثال دی یکی زنانا جی کم سی تولی مضبوطی کی بیس پڑی بیس بی مضبوطی بیس پڑی ودی نمرات کو یا اسی پرزی مثال لدہ او یا علماء لکلی دی مپسیرینو جدا مکہ مکرمہ کی وزنانو ریت بنت عمر ادھے چرے خادمانو دا مالدار زنانو سہر کی بیغیت حکم کچھ کم سیر علم مضبوط وزن وہ تڑی وہ بے تڑلا ماسفقین بے طبیع حکم کچھ دا وزن پڑی دغ رنگی کار بے کرنو تا سمکی گئی پا نظ عہد کی ما تول دلوز کی پشان دا اغی زنانا چا اغیس پرو در اخپلا کم سی من بعد قوت پس تا مضبوط ولو نا انکاثن تار تارون تکلی تتخیدونا تاسو نسی ایمانکم قسمون اخپل دخلن بیکارا بینکم پر خون منسکی انت کونا دا چی شتر امتن یو جماعت ہی دا اربا دیر پیدو والا دے من امتن بل جماعتنا انما یبلوک اللہ یقنا امتحان کئی پتا سبان اللہ بھی پدیس ولیو بینن لکم خامخا بیانی اللہ رب العالمین تاستا بیانی بے تاستا یوم القیامت بورد قیامت وزاحت بکی تاستا بورد قیامت ما دہا سکن جوئی تاسو پی پائے کی تختریفون اختلافوں کا بو دنیا کی ولو شاء اللہ لجعلکم امتا واحدا دیکھ اس تصور کا ولد آئی تھا کچھر اللہ اوپی نخام خواہ تاسو بے گرز ولی وے امتا واحدا یو امت یو جماعت یو اڈھلا سمانی بیت توحید ولیکن یو دلو لیکن اللہ گمراہ کی منع چال رہ شاہو چوی غالیم ویہدی واللہ ہدایت کی منع چاہ تیہ شاہو چوی غالیم ولتو سلون نخام خواہ چوئی تاسو تعملون کولن بو دنیا کی ولا تتخذو تاسو منیسی ایمانکم قسمون اقبل داخلن بیکار بینکم بمیس پل کی فتزیل لقدمون چی فتزیل لچ تاسو اخیوی دیسر قدمون قدم اخیوی قدم ساسو بعد ثبوت پس مضبوط داغینم و تدقو سو او تاسو او سکی عذاب دار بیما سددتون پس سبب رضی چی تاسو خلق منہ کریو عن سبیر اللہ دلار دلانا ولکم اصاو دفار عذاب نازاب دی عظیم اللہیم ولا تشترو بی عہد اللہ ثمنا قلیلا دیکھو سا اللہ بلا منہ کی دنقض العہدنا او تاسو مالی پلو دلالا بانی ثمنا قلیلا عوض لگ یا ٹھولا دنیا
انما عند الله يقينا اسجد الله سردي هو خير لكم وغردي سعود فارم ان كنتم تعلمون كچري تاسو پويګين ما عندكم ينفد وما عند الله باق بدي کو صلا تزهيد من الدنيا دي کي دنيا نه بيرغبتي اغه سوچ استاو سردي ينفد او ختميدون کي دي ختميږي وما عند الله اغه سجد الله سردي باق نه باقي دي نه ختميږي ولنزي الذين خامخا منګ بد لور کو اي کسانو ته صبر او صبر کي له اجرهم دا اجر دي او ثواب دي بي احسن ما بے احسن ما کانو یعملون و خیستہ دا اغت سبانی چو دی کولی با دنیا کی خیستہ اعمال با دنیا کی کولی داغی اجر و دلاو شبت لبولور من عمل صالحا من ذکر او انثا دیکھو صلی اللہ رب العالمین بشارت ورکی پلو سورو کولی بانی چاچ عمل ونیک من ذکر او انثا من بیانیت کاری نئی او کزنانی وہو مؤمن او حال دار چلی ایمان لرون کی فلنحی انو پس خام خام بجن ورکو دا حیاتا طیبا جن مزیدارم اور دین مراد سے یو قول بدے کدار ہے دین مراد جنت جنت بولے اور کم دین قول بدے کدار ہے چلے دین مراد توفیق و طاعات و توفیق بولے اور کم دین قول دار ہے چلے دین مراد حلال رزق دیدہ بولے اور کم ورا نجزی انہم خام خا منگو بدل اور کو دیو تا اجرہم دا اجر دیو بے احسن ما پوخی صدا اغسو کانو چود یعملون کولی پو دنیا کی فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ وہ صلی اللہ رب العالمین ترغیب کی قرآن کریم لسلو تا او آداب دو قرآن ذکر کی سرد آداب نا فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ کلا چتل ولی قرآن فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مانا کلا چتل ارادہ لری دلو سلو دو قرآن فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ نُفَوَلَ فَاللَّهَ پُورِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ دُ شَيْطَانِ رَشُوِنَا اِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ يَقِنًا نَشْتَرَ دِ شَيْطَانِ لَفَارَ سُلْطَانٌ فَسَي چلے دل او دیر پار چی دے طاقت دو گمراہ کولو نشتر دے شیطان دے پار سلطان طاقت دو گمراہ کولو او وسوسے چلے دل اللہ دین آمن پائی کسان بانی چیمان روڑے وعلا ربیم یتوکلو بقر ربا کلکیم انہا سلطان یکن طاقت دو گمراہ کولو دے شیطان او وسوسے چلے دل دے شیطان اللہ دین پائی کسان بانی یتوکلو چاقی دوستی کرے دے شیطان سر والذین واکسان ہم بیہیم چاہی پا دے وسوسے دے شیطان سرا مشرکون شرکون دین یا ہم بھی چاہی پا سبب دے شیطان سرا مشرکون شرکون کی دے با سبب یا ربی سببی بی سببی وَإِذَا بَدَّلْنَا آَيَةً مَّكَانَ آَيَةً دیکھو صلی اللہ رب العالمین زجر رکے آئی انسانان تو چاہی انکار کرے دے قرآن او کلا چھ مدل کوئی آئی پا زبال آیت وَاللَّهُ أَلَّا عَلَمْ پُوِيَكِ مَا انہا انتا یقین مبترین دا زانا جلوون کے مبترین بل اکثر عمر کی زیادہ دنالا یعلمون نپوئے گی قل نزلہ روح القدس من ربک و دیکھ اس عبادت رسالت دے اسی دقا قرآن و تو پیغمبران نزلہ جلوون کل دے قرآن کی مرا روح القدس روح فاق جبریل علیہ السلام من ربکا طرف در ربستان بالحق فحق سر پاردی زہار دا حق لیت ثبت اللہ آمد در پچن مضبوط آگا سان چی ایمان روڑے دے وہودن او دا قرآن کریم ہدایت کو ان کے دے و بشرا و زیر دے للمسلمین دفارد مسلمانانوں منون کو وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُمْ يَقُولَنَ وَلَقَدْ نَعْلَمُ دیکھ سہر رب العالمین زد روکے انسانان لچا غی انکار کی در رسالت دے پیغمبرنا او اللہ رب العالمین بودے کی تسلیو رکے پیغمبر وَلَقَدْ نَعْلَمُ تَحِسْرَمُمْ پُوئیگو أَنَّهُمْ يَقُولُنَ چِقِنًا دَا مشرکان وای انما یعلمه یقینا خودنا کید تبشر انسان انسان وتا خودنا کی ودین مراد یا جبر دے یا تی مراد عیش تے عیش ودی دو کسانو کیو کسو تا خبر دو تا خودنا کی لسان الذی جبدا کس یلحد الیہم چه دے پدرو نسبت کی اغتر دی اعجمی اغا جمید چاڑئی جبدا و دا قران کریم لسان جبدا عربی عربی مبین واضحان دے وہ چاہو تا خودنا کی نوکر عجمی دے جبر یا عیش او دا قرآن کریم دا خب عربی جبا کی دے واضح کتاب دے سنگو تا خودنا کی ان اللذین اکنن آکسان لا یؤمنونم دیکھو سلات تو خیبر کی اگ انسانان تو چاہی انکار کی دا قرآن یکنن آکسان چی ایمان نداری بی آیت اللہ پیوتن دا اللہ بانی دا زد و عناد دو جنا لا یهدیهم اللہ واللہ ہدایت نکی دے وہ تام چنیادی کافران دی ولہم اور دیو دا پارا عذاب ان علیم عذاب دے درناک انما يفسر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله دا دمک کی انما ات مفتری جواب دے دیو چا پیغمبر تو اتچرے وی مفتری دسان جو لون کی دای جواب دے
ان نما افتری القدب الدین، یقیناً جوڑی دروغ آ کسان لا مینون بیات اللہ چیما نلری فیات اللہ و اولائک ودا کسان هم الکاذبون، دی دروجن دین من کفر باللہ من بعد ایمانیم. دیکھو صلی اللہ رب العالمین بل زجر روکی اب دیکھ اللہ رب العالمین حکم کئی پتثبت سر بوق دے ابتراء کر جبان امتحان را نزان مضبوط ایمان چرتا فرین دی من کفر باللہ چاج کبر کو پلا بنے من بعد ایمانی رسول ایمان داغنا الا من اکرہ مگر اگر انسان چ باغمان اکراہ اوکلے شلن وقلبه اولد مطمئن بالایمان مطمئن پ ایمان ولكن من شرحا، لیکن اگر سو کو چکولاو کی بالکبر کبر تا صدرن سینان سکزدت چرے کبر ونواسی فعلیہ ان بدیو بانے غضب غضب دے من اللہ اید اللہ نے طرف نام پا حالت دے اکراہ کی دو کبر کریمہ ویل جائز دی انسان ویلے شی خو پا خلا بانے ویوی دزلن بینوی کد دزلن ویلے ان اللہ فرمائی چپا علیہ غضب من اللہ بدیو بانے غضب دے اللہ دے ولہم اور دیو دفارا عذاب ان عذاب دے عظیم لی ذالک بے انہم دائی سبا دے دا پا دیو وجہ چھے یقنن دی استحب الحیات الدنیا علی الاخرہ ورکلے دے جن دنیا پا آخرت بانی وان اللہ بشک اللہ لا اہل القوم الكافرین ہدایت نکی قوم کافرانو تان اولائک الذین طبع اللہ. دیکھو اس بل تخویب و زجر دیں دا کسان دی چو مہر والے دی اللہ علا قلوبہم و سمعہم و ابصارہم دیو پزدونو اپ غگونو اپ استرگون و اولائک هم الغافلون او دا خلق دی چرے غافل دینا خبر لا جرم دا بل تخویب دی لا جرم خامخا انہم چیکنن فی الاخرہ دی پا آخرت کی هم الخاسرون دی بتاوانی یعنی ثم ان ربک للذین ہاجرون. دیکھو اللہ رب العالمین ترقیو کی ہجرت قولتا او بشارت کی اللہ رب العالمین مہاجرینو تا بیا یقینن رب ستالی اللہ دین دپار دائی کسان و حاجرو چی حیرت اکلے دیم من بعد ما پتنو پس تاغین چاگی پا تکلیب کلے شیو پا بیدنا کی غرزو لے شیو مانا پا تکلیب کلے شیو اگر دیر تکلیبو نور سید ثم جاہد بے جہاد کلے و صبر اکلے دیم ان رب کا بشک رب ستا من بعد یارو سور دینان رس ترسنا لمن صدر عنہ کلمت الکفر رسول دین لغفور خام خواب خان کون کے دے رحیم رحم کون کے دے یوم تأتی کل نفس تجادل عن نفسها دبل توحید پکم اور بانے چراب شہر یو نفس تجادل چغبا جگلہ کی معنی بحث بکے عن نفس بارد خپل نفس کی خپل نفس طرف نو جگلہ کی بحث بکے و توفى پورا بور کلش کل نفس نار یو نفس تمام بدل رقی عمل عملت چکڑے بو دنیا کی وهم لا یظلمون او بدیو بانے بسرم نشکی دلیم وضرب الله مثلا قريه دا اوس مثال تخویب دنیاوی دی او الله رب العالمین بیان کړی دی مثلا قريه مثال دی یو کلیوالا کانت امنتن چې دا کلیوالا دی په امن وو په امن د سنا من العدو د دشمن نه او مطمئنتن دی مطمئن وو په اطمینان د سنا من الجوع د لوږې نه یاتیها راتب د کلی تاریخ خو هاري زغ دی رغدن فراخم من کل مکان د هر زینم دا کلیوالا ولګیدل فکفرت بانوع من الله دی او کبرو کو په انعامات د الله تاغینا شکر یو کلا یا انکار تو فاذاقها الله پس وڅکو د غکری والا ته الله رب العالمین لباس الجوع لباس الجوع جامه دلو دلوګي والخوف د یری د ما کانو به سوال دي چې و د یصنعون کولی په دنیا کې د خپل اعمال د وجن به د عذاب الله راوس ولقد جاءهم وشر سبب ذکر کوي او بیا عذاب ذکر کوي او په تحقیق سره راغله دی ته رسول پیغمبر منهم دی د جنس نام فقط دبو بس دیو تکذیب کرے دے پیغمبر فاخذهم العذاب بس ہونی ول دے ولر عذاب وهم ظالمون او دچرے ظالمون ظلم کون کی فقولوا مما رزقكم الله حلالا طيبا. دیکھو صلی اللہ رب العالمین رد شرک فعلی کی شرک پیری اب دیکھ اللہ رب العالمین رد کی دس دو تحریمات دو غیر اللہ تا سخرے دا اسنا چ اللہ درکلی تا استا حلالا حلال طيبا پاک واشکروا نعمت اللہ تا شکر ادا کی نعمت اللہ ان کنتم ایا او چری و تا خاص اللہ لا تعبدون عبادت کوی انما حرم علیکم المیتام دا اصل محرمات محرمات اربعا چکٹول ملتون کی ٹول ادیانو کی حرام یقینا حرام کل اللہ رب العالمین بتا سبان میتام مردار ودم وینا وقید سرد چی وینا بہیندا ولحم الخنزیر وقد خنزیر وما هو سوء اللام چ اواز پر تک لشی لغیر اللہ د فارد نظر د غیر اللہ او د قبر تقرب د غیر اللہ به پایس فمن استرا پس سوچ محتاج کله شو استس نا کی سوچ محتاج شو غیر باغین چ نو خون طلب کون کی او خون لټون کی ولا عاد او نو د حد نه تجاوز کون کی او ډیر ولګید او په سرور محرمات کی د یو نشری خوراک یو کو بدوان سګونا نشتا فین الله بس بشک الله غفور مخنه کون کی د رحیم رحم کون کی دیم خو په عظمت عمل کو نو بس د بشری شهید شجی بالکل د خوراک نکو او د لوګي د وجن مرګ رالی د عظمت او رخصت دار چې دینه خوراکو کی
ولا تقولوا لما تصفون دا اوس بلې طریقې سره د بشر کی پیری باندې او په دې کې رد کې په نظر د غیر الله باندې او تاسو موایي لما د هغه څه باره کې او هغه څه دا تصفو چې بیانوي السنتکم جب استاسو الکذبم دروغ هذا حلال چې دا حلال دی و هذا حرام او دا حرام دی دا رد شو بشرک په تحلیل او تحریم باندې لتب تر دیر پاره چې تاسو جوړ کې علی الله الکذب فالله باندې دروغ یقینا هغه کسان چې جوړې په الله باندې دروغ دی نه کامیابیږي د دیو لپاره پیدا دا لگا ولهم عذاب علیم دیو لپاره دی عذاب درناک وعلى الذين هادوا حرمنا دیکھ اس تحریم قہری پر بانے سجر روکی وعلى الذين پائے کسانو بانے هادوا یہودیان دی حرمنا حرام کڑیو منگا ما ہا وس قصصنا علیکا چ من بیان کڑی پتا بانی من قبل مکر دی صورتنا اغا اللہ رب العالمین سورۃ الانعام کی بیان کریو حرمنا كل ذي زفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما الا ما حملت ظهورهما التمك ذکر شیو وما سلمنا ومن ظلم نو کرے بدیو بانے ولیکن کانو لیکن ودی ان پسوں بقفر نفسن وانی یزدی من ظلم کام ثم ان ربک للذین عملوا السوء اس اللہ رب العالمین ترغیب تو بھی سلوت بے کن رب سار فردا یسن عملوا السوء اچ عملو نکلی دی بد بجہالتین پنا پوتیا سر بجہالت سرم ثم توبہ تو بھی سر دم من بعد ذلک رسل دینا واصلہ او استالخ فل عمل کلی دام نو ان ربک ایکن نفس من بعد رسل دینا لغفور خام خام بخنا کون کے رحیم ان رحم کون کے دیم ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا دیکھ اس دلیل نقلی ذکر کی دی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نا پرد شرک بانے او صفات دی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کی ان ابراہیم یقینا ابراہیم علیہ السلام کان او امتا امت و امت یو پیشوا او امت د بدی وجه ویل شوې دا خو یو کس خو چې امت د بدی وجه ویل شوې چې امت په شان کار وکاو دسې کار وکاله کو ټول امت چې څنګه کې یقینا ابراہیم علیہ السلام کان او امتا امت یو جماعت یعنی پیشوا او قانتا لله دا یو صفت چې امت او دیم صفت دا لري قانتا لله تابعدار د الله لپاره او حنیفا کلکو په توحید حنیفن معنی جامع للخير یا امام ولم یکو او نو ابراہیم علیہ السلام من المشرکین د شرک کو ان کو نہ دای بل صفت شو شاکرن دای بل صفت دے شکر استن کے ولی انعمه دے انعامات د اللہ اجتباه اللہ رب العالمین غرا کلو دی ابراہیم علیہ السلام لرام اجتباه للنبوۃ النبوت تفر وهداه اللہ رب العالمین ہدایت کلو دی ابراہیم علیہ السلام تا الى صراط مستقیم علی برابر و آتینا من ورکلو دی تفید دنیا پا دنیا کے حسنم حسنم ورکلو مانا حسن خیست حالت و انه یقینا دا ابراہیم علیہ السلام با پیل آخرت دی فاخرت کی لمن الصالحین خام خادن کانو نیمان لمن المفلحین دا کانو ثم اوحینا الیکا نتبع ملت ابراہیم اس تاکید در کئی دا اتباع ملت ابراہیم علیہ السلام دا ملت ابراہیم ثم اوحینا بے وحی کلو انگا الیکا تاتا انتبع ددی چتا دا بیشا ملت ابراہیم دا ملت ابراہیم علیہ السلام حنیفا چکلکو بتوحید وما كان نو ابراهيم عليه السلام من المشركين المشركون شركون كنا انما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه انما جعل السبت يقينا غرزوا لشيو السبت معنى تعظيم السبت غرزوا لشيو تعظيم دوري خيالي على الذين فايك سانوا بني اختلفوا فيهم چاغي اختلاف كلو بديك وان ربك يقينا نفس الله يحكم خام خاف سلبوك بينهم بمن ديو يوم القيامه بوري د قيامت فيما كانوا فيه يختلفون فاسك جد يوپائك اختلاف كاون ادع الى سبيل ربك بالحكمه ديكو صلى الله رب العالمين ترغيب وركي تبليغ تام او طريقه دعوت ذكر كي او آداب ذكر كي دعوت داعي لفاري وسو آداب ادع ترؤوا بلا الى سبيل ربك لا ريد خپل رب تام روبلا سوق كل من اهل للدعوه هر او سوق روبلا چ اغا اهل دعوت تا ټول دی دعوت ورک الى سبيل ربك لا رد فل رتيرو بلام دين مراد علماء رجع علماء الله رب العالمين لا رتيرو بلام بالحكم بالحكمة بحكمة سرا علماء ولا دعوت ورك بحكمة سرا علماء تير بحكمة سرا رو بلام دين دا معلوم شو لام شي دعوت بس كي دعوت برس كي سبيل ربك الله رب العالمين دلاري دعوت بكي دو قصو دعوت بشاتانه كي دو قرآن ودو حديث دعوت بوتك والموعظة او سب په حکمت سره ول موعظه او کني صحت سره دین مراد عوام دي چې اغه ته واعظ خبره کوي ول موعظه الحسنه په واعظ خیسه سره وجادلهم بالتي هي احسن او جدال کما نه بحث وکم د
د دیو سره بلتی پاغه طریقه هي اسن چا خی سره ان کم چ عینادیان د هغه سره په دلایل سره بحث وک ان ربک دا نتیجه دعوت یقینا رستا هو عالم او پویګی بمن فاچا باندې دل چا گمرا شوی ان سویر دلال دلانا وهو اعلم الله رب العالمين پویګی بن مهتدین په هدایت ولو باندې وین عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. دیکھو صلی اللہ رب العالمین مصائب ذکر کے باب دعوت کی جو مصیبت ہے تو ورسے تو انتبسن طریقہ کی وین عاقبتم او کچری تاسو وین عاقبتم فعاقبوا کچری تاسو بدلا علی فعاقبوا تاسو بدلا والے بمثل ما بمثل دا اغس عوقبتم به چ تکلیف در کلی شوی تاسو تبعی سلام چت سویل نو تجربه در دا بدلت علی نو دغرنگی بدلا بتل تاسو تکلیف در کلی زری در کلی داغینه بچی بری بده کی تجاوز نہ کی زیتے او کی نہ کی ولین صبرتم او گچری تاسو صبر لهو خام خدا صبر خیر غر دی لصابرین د فار د صبر کون کو دی صورت کہ اللہ رب العالمین ترغیب ور کله صبر تا او سورۃ البقرہ کہ اللہ ویرو چی فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم ال تے ترغیب صبر تا نو ور کله و دار چ اغه سورۃ مدنی سورۃ تے او دا سورت دا مکی سورت تے او بلے کچرے آداب رداوت ذکر کی گئی اول تچرے جہادی خبر ڈیر بھی وصبر وما صبرک الا بالله بدے کو صلی اللہ تسلی ورکی دائی تا سر دا آدابنا وصبر او صبر کوا یو ادب دار چی صبر نکارلا وما صبرک اونے دے صبر سا الا بالله مگر مدد اللہ سر دی دیم ادب دار چی ولا تحزن علیہم او مغم جن کیگا بدیو بانیم ولا تحزن علیہم انا ولا تحزن بإعراضهم عنك تم غم جن کیگا پہ اعراض کو لو دیو استانہ جستانہ اعراض کینو بدی بانی تم خبا کیگا در مدد دار چولا تکو مکیگا فی دای کم پتنگ سیا کی مما د ہا سنا مرون چ دی چلو نہ جوړی دا غین پتنگ سیا کی مکیگا ان اللہ مع الذین اتقوا. دیکھو صلی اللہ رب العالمین بشارت ورکی داعی لا سو جداو کی اغلی بشارت خو سره شرایط نام دو شرایط پہ کی دیو شرط سره چ دی بر تقوا اختیاری او دریم شرط دار چې دی بخیستا عمل کی او بده کې تسلی د نبی او هر داعی ته ان الله یکن الله مع الذين دای کسان سره اتقوا چې تقوا یې سره کړی تقوا یې کړی دا غي سره دې مان دا غي سره مدد کوي معیت و نصرت مراد دی معیت د ذات نه مراد ځکه چې په اعتبار د ذات سره الله د عرش تفاس دی الرحمن یقینا الله رب العالمین دای کسان سره دې چې تقوا یې کړی دا ولذین دای کسان سره هم چې محسنون خیستا عمل کوونکي دي محسنون خیستا عمل کوي محسنون دے احسان نہ دے پدس طریقہ بان عمل کی چد احسان او دو مرتبہ کی یو مرتبہ داوا ان تعبد اللہ کانک ترا دے مداوا فئن لم تکن تراہ فانه یراک والذین واکسنہم جدی محسنون خیستا عمل کون کی دیم سبحانك اللهم وبحمدك.